غزل نه مخکې به څو شعر ووایم چې ډېر دومره مشکلات چې مشکلات ورته حیران دي، ډېر دومره مشکلات چې مشکلات ورته حیران دي، حالات وطن کې داسې چې حالات ورته حیران دي. ډېر دومره مشکلات چې مشکلات ورته حیران دي، حالات وطن کې داسې چې حالات ورته حیران دي. او ډېر څه ناممکن داسې د ساینس دور کې ممکن شو، ډېر څه ناممکن داسې د ساینس دور کې ممکن شو، پیرانه ورسره کرامات ورته حیران دي. مننه. ډېر څه ناممکن داسې د ساینس دور کې ممکن شو، پیرانه ورسره کرامات ورته حیران دي. یو شعر به پکې بل ویم: غزل عثمان خیله ستا غزل کې خیالات دا رنګ، غزل عثمان خیله چې خیالات ورته حیران دي. مننه. او غزل چې راله د ستړي زندګۍ هر ارمان زړه سوی دی، راله د ستړي زندګۍ هر ارمان زړه سوی دی، کله ناکله مې په خپله په ځان زړه سوی دی. مننه جي. راله د ستړي زندګۍ هر ارمان زړه سوی دی، کله ناکله مې په خپله په ځان زړه سوی دی. او چې د ناکامه زما بې وسه ژوند ستایلی، چې د ناکامه زما بې وسه ژوند ستایلی، په هغه وخت کې مې څه ډېر په جانان زړه سوی دی. مننه. چې د ناکامه زما بې وسه ژوند ستایلی، په هغه وخت کې مې څه ډېر په جانان زړه سوی دی. او چې کوم یو قوم په خپله خپل ځان باندې زړه نه سیزي، چې کوم یو قوم په خپله خپل ځان باندې زړه نه سیزي، های های په داسې قام افسوس باچا خان زړه سوی دی. مننه. او پکې مستي لوی لوی فکرونه لوغړن پراته دي، پکې مستي لوی لوی فکرونه لوغړن پراته دي، راله څه بل شان دی ناترسه دوران زړه سوی دی. مننه. او نیم پاتې نه دی څه نشې شروع کړي ښکاري، نیم پاتې نه دی څه نشې شروع کړي ښکاري، خفه یم ډېر مې نن په خپل غزل جان زړه سوی دی.